د کاپر خزی لور نور و بال دی ته خو وګورا مین دی په کوم حال دی ډزې وشوې مړې وشول میندې ژاړې د پښتون له بل پښتون سره جنجال دی چرته کینا خپل مین یارغل دستایا مړې غلې شا رقیب څه خر دجال دی سلام ستړي مشئ دا پټو لالونو د ادبی خبرونې درنو ملګرو سلامونه مینه میو منی ستاسو ادبی ملګری احمد الله او پای مو یو ځل بیا درته د پټو لالونو په ادبی خبرونه کې ډیر زیات سلامونه مینه هرکلی خوشبختانه په دغه ادبی ورنار کې را سره انر الحق یارغل ناشته کوي یارغل سه ډیر خلق پیژني شیرونه یې ډیر پښتنو ته رسیدلې دي یارغل سه د پټو لالون په د بخښرونه کې درته ډیر زیات سلامونه مینه او هرکلی ډیر مننه وفاس صاحب تاسو سلامونه ستاسو د چینل ټولو درنو لیدونکو ته ډیر زیات سلامونه او احترامات وړاندې کوم په دې هیله چې ټول وخی ډیر زیات مننه کوم یارغل صاحب ډیر ملګری ته د شیر سره د نامې سره د چیرې سره آشنا دي خوشتا دغه سیمه ملګری چې تاسو یو په دغه سکرین په لومړي ځل ګوري ستاسو لنډه پیژنګلې او رو دغه نو رسته یو څو پښتنې او غزلې مننه ولنه انوار الحق يرغل نمیګمه د ننګرهار ولایت د سرروت ورسوالۍ اصلي اوسیدونکو په خصوص په جلال آباد کې وسما حقوق ملوستي دي ژورنالیزم ملوسته دي او عملاً په ژورنالیزم کې کار کړی دی په تصویري رسنیو کې د لیکنې په برخه کې راډیوي رسنیو کې عملاً کار کړی دی اوس هم په همدې برخه کې لګیا یم کار کوم ډیره زیاته مننه کوم په سر کې یو غزل اورو به یو څو پښتنې کوشش کوو وکړو دا د په برخه کې زه به درته یو غزل ووایم دا مهرباني وروسته شعرونه لږ دسی چې سړی هر ځای کې وایي که نه نو په کار هم زه کانو ډېر سلیدلی که نه یو غزل داسې دی چې بې ارادې شم رانه حد محبت کیږي بې ارادې شم بې ارادې شم رانه حد محبت کیږي ښکلی چې وګورم له مانه ورته صد کیږي او په داسې وخت کې نو له ما منافقت کیږي فاسب په داسې وخت کې نو له ما منافقت کیږي چې ښکلی ناس وي او د بل سړي صفت کیږي او دا دوه شپې ژاړي یوه کونډه مور شهید زوی پسې الله دا دوه شپې ژاړي یوه کونډه مور شهید زوی پسې خانان خفه دي چې زموږ مزاحمت کیږي بیا ووایه دا دوه شپې ژاړي یوه کونډه مور شهید زوی پسې خانان خفه دي چې زموږ مزاحمت کیږي په دې وطن کې به تر څو پیغله بوډا تکینی په دې وطن کې به تر څو پیغله بوډا تکینی په دې وطن کې به تر څو دا جهالت کیږي وا وا ډیر لوړ دی وا مننه چې دوی را وګوري زه خپل شونډې خې وچچم چې دوی را وګوري زه خپل شونډې خې وچچم مانه د خپل مخ کې تل د عادت کیږي او مطلع مقطعه د سیده چې يرغله ستا په اړه داسې دی نظر د خکلو يرغله ستا په اړه داسې دی نظر د خکلو غزل دی اوري خلتانه نفرت کیږي غزل دی اوري خلتانه نفرت کیږي وا ډیر علی غزل ډیر زیاته مننه کوم يرغل ته کله پته ولګید چې زه شاعر شوم څومره وخت کیږي شعر لیکي یارغل تقریبا وفاس اته کاله به کیږي چې شاعري کوي سینه کاله چې شعر لیکي شعر سره مخه شوې ده او شعر سره آشنا ده پوره له لیکلو سره د ادب برخې هم ډېرې دي غزل هم دی نظم هم دی چاروېت هم ده په کوم صنف هم ډېر کار کړی دی خوښې صنف ما لوستی یم غزل ډېر دی د خوښې هغه فورم هم غزل دی او لیکلی هم ډېر زیات غزل دی نو غزل مې خوښ دی دغه اته کلن اثار به یوازې دغسې په موبایل کې یا به کاغذونو کې پراته وي که نه د چاپ کومه اراده مې ورته لرئ دا پوښتنه هم دغه لنډ وخت کې مې رانه څو ځایه وشوه نو ملګري مې غوښتنه کوي زما استادانو به ویل په دې بهیرونو کې وخت مونږ به چې تللو استادانو به وایي چې دغه د چاپ ته ډېر زړه مخه کوي زر نو د استادانو خبر یو څه پر ځای م وه ځکه زه اوس دغه یو نیم د شعرونو
مخکتنو غونډه ته چې زه ورځم د کتابونو چې زه ګورم شاعري د شاعري چې بيخي یو ذات د وړاندې کولو څه چې غزان سره د لوستو نه وي د شاعري بل د املاین تیر وطن په دې کتابونو کې ډیره زیاتې زه ایران د کم خبرنګوي ټولنه چې دا کتابونه چاپي دوی څنګه دې ته نه ګوري هدا اقل کا شیر په واسطه او یا په پیسو پی چاپیږي نو د لیکنې برخه ته خوده پام وکي د خوده ورسم کی بهشکه بهشکه د یارغل شاعري ما وختي مې یادوري وکړه چې ډیرو ملګرو خوخه کړی ده د یارغل یو غزل چې یارغل ټکی ټکی دغه غزل ورو ولنه دا بدرته وایم مهرباني غزل خود سیده چې د جلی پلار دی راته لارو کې پیری نه کوي د جلی پلار دی راته لارو کې پیری نه کوي لور ته دی وایي چې ما ته اشاره نه کوي وا وا او پدې ملا پسې سزکه اقتدا نه کوم پدې ملا پسې سزکه اقتدا نه کوم دا په وطن د شهید شویو جنازې نه کوي الله الله بیا وایا پدې ملا پسې سزکه اقتدا نه کوم دا په وطن د شهید شویو جنازې نه کوي او هغه ته وایي چې لاړې نو کیسه ختم شوه هغه ته وایي چې لاړې نو کیسه ختم شوه هغه ته وایي چې هر ځای د ګلې نه کوي ډیر خدای او مور می خبره نه ده مور می د دادا ته لګیا مور می خبره نه ده مور می د دادا ته لګیا هلک خشوي جړاګان یې وځشتي نه کوي وا او خوب کې می هم دا سیوانه ورې د لو نشم خوشحال خوب کې می هم دا سیوانه ورې د لو نشم خوشحال چې پښتانه نور سړی شوی دی جګړې وا بیا وایا خوب کې می هم دا سیوانه ورې د لو نشم خوشحال چې پښتانه نور سړی شوی دی جګړې نه کوي او مقطای د سیده چې يرغل بدرنګ دی خيسته دی يرغل ټکی ټکی يرغل بدرنګ دی خيسته دی يرغل ټکی ټکی جنکې پوې کړې په ما د تفسیرې نه کوي وا وا پوې کړې په ما د تفسیرې نه کوي وا ډیر زیاته مننه کوم يرغل سوي د بدرې غزل هم نسې مسلسل ورو ها ملنه یو غزل خود سیده چې دی په تیار مین لنور سره یې نه لګیږي دی په تیار مین لنور سره یې نه لګیږي څه ساده خلک دي تربور سره یې نه لګیږي او کلی ته ځکه د یرغل راوتل منه دي چې کلی ته ځکه د یرغل راوتل منه دي چې خان صاحب راوزی او مجبور سره یې نه لګیږي واه واه ډیر ښه دی ډیر ښه کلی ته ځکه د یرغل راوتل منه دي چې خان صاحب راوزی او مجبور سره یې نه لګیږي او دا به د سیده چې پلاری تر دې حد لما سره بدی پالی چې پلاری تر دې حد لما سره بدی پالی چې ز پرې مین يم هغې لور سره یې نه لګي وا بیا وایا پلاری تر دې حد لما سره بدی پالی چې ز پرې مین يم هغې لور سره یې نه لګيږي او زما د خاورې رهبرانو کې یو داسې نشته زما د خاورې رهبرانو کې یو داسې نشته چې له تالان سره او چور سره یې نه لګي او جړلی وی ویل خدای ته ګوره هیره مې کا جړلی وی ویل خدای ته ګوره هیره مې کا پلار مې ډالر غواړي مزدور سره یې نه لګيږي او مورې مېره ده د جوزا په اوري وخوړله مورې مېره ده د جوزا په اوري وخوړله اوف ماته پته د تنور سره یې نه لګيږي بیا وایا مورې مېره ده د جوزا په اوري وخوړله اوف ماته پته د تنور سره یې نه لګيږي او يرغل د ټوکو په خدایانو ځکه بد لګي چې يرغل د ټوکو په خدایانو ځکه بد لګي چې غرور بد شي مغرور سره یې نه لګيږي وا ډیر ښه ډیر ښه غرور بد شي مغرور سره یې نه لګيږي بل غزل مورو بل بندر ته وایم دا غزل د سدې چې ملاک یو هم په کار په سړی سر ګرځوي ولاک یو هم په کار په سړی سر ګرځوي چرس دی سیګریټ دی کنه سوار په سړی سر ګرځوي او د هیچا زوی بنوي ته به ورته وزر کوي د هیچا زوی بنوي ته به ورته وزر کوي کله نا کله دارې بار په سړی سر ګرځوي او چتور شپوي دیومړوي ترې خلګي وغواړي چتور شپوي دیومړوي ترې خلګي وغواړي بیان په دې وخت کې انکار په سړی سر ګرځوي او کمقل خوي
چې ته سوای هماغه کوي وفاصل کمقل خوي چې ته سوای هماغه کوي خپل چې لوک شلو خيار په سړی سر ګرځوي واه بیا وایا کمقل کمقل خوي چې ته سوای هماغه کوي خپل چې لوک شلو خيار په سړی سر ګرځوي او چې ته تری شاته روان او در پسې را ګوري چې ته تری شاته روان او در پسې را ګوري یره د خپل دغه کار په سړی سر ګرځوي بشکا او د چا دادا بدر نخله واخلی او غیګه واخلی د چا دادا بدر نخله واخلی او غیګه واخلی ستا خو یوازې تش دیدار په سړی سر ګرځوي او وی لیونه بشی مایند خان د مور پوري اے لیونه بشی مایند خان د مور پوري ګوره د دې سړی هزار په سړی سر ګرځوي او کلیوال تصویر دی چې هاغه لاسونو کې منګي هاغه سریشنې لوپټه هاغه لاسونو کې هاغه لاسونو کې منګي هاغه شنې سری لوپټه په هاغه پوله قطار په سړی سر ګرځوي هاغه لاسونو کې منګي هاغه شنې سری لوپټه په هاغه پوله قطار په سړی سر ګرځوي او مخته د سیده چې يرغله یو زلیږی غواخله نور د خدای لپاره يرغله یو زلیږی غواخله نور د خدای لپاره ستاد دې کار تکرار په سړی سر ګرځوي ستا د دې کار تکرار په سړی سر ګرځوي ډیر زیاته مننه کومه يرغل سب څومره چې ناشته کوه غومره شیرونه خون کوي مننه زموږ د خبرونه وخت ډیر مختصری راځو ستاسې د خوخي ورسته غزل ورو شاعر ته خو ټول شاعری د خوخي نه د کاروان سب خبره د اولادونو خبره ده کنه خو یو غزل به درته وایم چې دیم پخوانی غزل دی چې زخته ډیر را باندې ګران دی راته ګران دی زخته ډیر را باندې ګران دی راته ګران دی یو انسان مې لکه ځان دی راته ګران دی که کافر که مسلمان دی راته ګران دی که کافر که مسلمان دی راته ګران دی له جګړې سره چې وران دی راته ګران دی او بس خوران دی که ودان دی راته ګران دی بس خوران دی که ودان دی راته ګران دی دا شیرین افغانستان دی راته ګران دی بس خوران دی که ودان دی راته ګران دی دا شیرین افغانستان دی راته ګران دی او ته خو څه چې لیونۍ ستاسې په کور کې ته خو څه چې لیونۍ ستاسې په کور کې که ماشوم دی او که ځوان دی راته ګران دی او په دې نه وایم چې ما درته راوړی په دې نه وایم چې ما درته راوړی ستا په شونډو چې پیځوان دی راته ګران دی او که څه هم راته د سپکې سپورې ویلي که څه هم راته د سپکې سپورې ویلي خو دا ستا د خولې بیان دی راته ګران دی او مخته داسې ده چې ټولو پیغلو ته یې زما تصویر ښودلی ټولو پیغلو ته یې زما تصویر ښودلی چې همدا مې یرغلجان دی راته ګران دی چې همدا مې یرغلجان دی راته ګران دی ډېره زیاته مننه کوم واقعا خوږه شاعري مو واورېده د وخت د راکولو د ښایسته غزلو ترا پیرزه کولو مو ډیره زیاته ډیره مننه وفاصل ستاسو کې دغه نو ملګرو ته کوم پیغام رسول وړه مهرباني ټولو ملګرو شاعرانو ملګرو ته خصوصا هغه شاعرانو ته چې دې برخې ته نوی راغلي دي دا پیغام لرمه چې ښه شاعري دی ولولي تر څو ښه شاعري وکړي ډیره زیاته مننه کوم درنو ملګرو تاسو را سره يرغل سه واورېدو په دې هیله چې دغه شاعري هم د نورو خبرونو په څیر ستاسې خوښه شي یو ځل بیا چې ستاسې مخې ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم ښه وخت ښې شي وي د لوی الله په امان ډېره زیاته مننه کوم خیر اوسئ